نبی کریم علیہ السلام تو سلام مبارک فرمائی من حج بمال حرام فقال لبیک، حضور فرمائی چکل چک ملا حرام مالون او گٹی کنا نبیانی انے کی کہ بیا لار شی حج لم تو حرام مال حج مو کی دلتے لار مس بھی نکڑی او کاڑی لگا ولی او مرحبا مرحبا چلے فلکس نے مر تے لگا ولی راش حضور فتوا ہو رہی چستا بارہ کی حضور کما فتوا در کڑے دا ودا سڑے چے کم کم کس چ حرام باندې حج کی التا ہس لار شل تے سے کی آواز کی لبیک اللهم لبیک اے رب العالمین، حضور فرمی نو دیا لا لبیک ولا سعدیک، وی حضور فرمی دت آواز کی چنا کو لبیک قبول لے او نو استاد بارہ نک بختیش تے دنیا کے بم ذلیل ہے و اخرت کے بم ذلیل ہے، دا نارے وی دت آواز کی گلتے دا نارے استا قبول نہیں دی مبا سے نارے لبیک اور لبیک اللهم لبیک دا نارے سے مو نہ دی قبول حضور فرمی، او بیا چرے فرج معذورن غیر معذورن، حضور فرمی آواز کی گیو تے رب دے طرفا چ واپس لاڑ سے زان دے سڑ کے ہندو سڑے خدای ناراضا زان دے سڑے کے پیسے دے ملے گولے لاڑ سب بدا سے حال کی چ گناہوں پیٹے دے پملا باندې یوڑو ذرہ قدر اجر و ثواب تا تن دے ملو، فرج معذورن لا معذورن غیر معذورن گناہوں نہ ڈٹ راغلے وی گناہوں نہ ڈٹ لار شاہ زکہ دے کعبے پ توافوں باند چرے کنا دا ار سڑے پاکی کی نہ و سڑے پاکی کی چ پ حلال دے گٹلے او دے خدای دے رضا دے بارے خرچ کی مونگ دل دے چے بنیاد دے روزگار دے حرامو نہ لگا ولے دے او بیال تے نیاں نے کی گل تے مے حرامم تو کڑے لبیک اللہم لبیک چگے مو حضور فرمی دت آواز کی چنے لبیک منظور دے نظر تا اجر میں لاو دے تو گناہوں نہ ڈک را گلے وی تو گناہوں نہ ڈک مو واپس سے ذرا قدر اجر دم تا تن لے لے لو سے کو حضور مبارک فرمی سو چ حرام مال او گچی کدا صدقہ کی صدقہ قبلی گنا او کدا اسے خرچ کی پرے کے برکت ناراضی اے خلقو کو خپل زندگی خیستا کول غواڑے کنا نو حرام او گچلو نو په حرام طریقے باندې دا ور کول نقصان کو سات کدا دنیا فانی دا گورا دا دولتونو مالونو دے والله ک بچ کی دے صرف خپل نیک عمل دے چوڑے مسلمان سره د خیر ګډ کړي نه چا ورته موږ او تاسو ته کې دا چې رقم مسلمان به مرې ماته کو جسم کور نه رالاندې کو جیداد ور نه لاندې کو پیسې او خرو یاره بیزتی او کو یاره د قربت مزاک اوړو کو کو قربتونو پر پوره او خاندو او که دنیا کې دا کارونه او که خیر دی یو ورځ را روان نه شي د خور د قسم کې مینس ته به تم ور داخليږي او دا غریب به ور داخليږي او بیا به داسې عدالت کې ودرېږي چې هغه عدالت کې نه دروغ چلیږي نه بهانه چلیږي نه رشوت چلیږي هغه عدالت کې او بیا فیصله کېږي الله تبارک وتعالی دې اول مات او بیا تاسو مسلمانانو ته پړي مختصر باز باندې صحیح عمل کولو توفیق را نصیب کی واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.